لله نحمده ونستعينه ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له أبدي أزلي سرمدي لا أول له ولا آخر له لا زد له ولا ند له ولا ممد له ولا معين له لا بشير له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا وأولانا وأعلانا وأجلانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم حاضرين عزت مند مسلمان نورون در رسول الله صلى الله عليه وسلم سیرت طیبہ آغا شروع پا مخ کو جمعو کی در رسول اللہ علیہ وسلم در پیدائش نوالا بیا د نبی علیہ السلام در مکی دیار لسکال زندگی او بیا د مدینه منوری زندگی داغی تفصیل شروع د مدینه د حجرت واقعات او حالات او بیا د نبی علیہ السلام سره چې کله د کاپیرانو کم جنگونه او جهادونه راغلیو نو داغه تذکره شروع وا دو واقعات بیان شو چې یو په دویم کال د هجرتو چې غزوه بدر و دویم په دریم کال د هجرتو چې هغه غزوه احد و د غزوه احد تفصیل بیان شو د احد جنگ چې کل اخلاص شو دا غینا رستو واقعه و د حمراء الاسد او هغه واقعه داسې وه چې قریش چې کله جنگ وشو او هغې روان شو نو تاسو ته مخکې تفصیل بیان شوی چې په هغې کې صحابه کرام شهیدان هم شو رسول الله هم زخمی شو قریش ډیر خوشحاله و چې د بدر هغه بدلم واغس چې کله روحه ته ورسېدل روحه یو ځای دی واپس چې تلل نو هلته کې آرام وکړه دمې وکړه د کاپیرانو نو پای کې ابو سفیان چې دی نو هغه د ملګرو ته وایي یاره دا کار منښه ونکړه
مسلمانانو باندې شروع کړي وو بیا موږ پرې خدل چې ټولم ختم کړي وینو خوا هغه د شر خلق خپاتې دی نبی علیہ السلام او ابو بکر او عمر او عثمان او علی او داخله خټول لا ژوند دي نو دا سکار کو چې ګوره ورزو دوباره په بیا حمله کو اسم کمزوري شوی دی او ټول ختم وو دی دا اراده وکړه په دې کافرو کې یو کسو صفوان ابن امیہ صفان ابن امیہ دیم کافر دی خود دې اس کافرانو توای چې نه بیا نزو وې دې کې ومنګل پردای او حیاي چې دغه شان لاړ شو مکی ته او اس نه چې واپس لاړ شو ګوره نبی علی سلام او داغه مرګری انتهایی غصه دی نو کدا پیرې را باندې شروع کړه نو کې دې شي چې بیا و شرمېګو شکست را ته ملاو شي نو غټلې جنگ به بیا و بیلو نو نه یې ساری غزي چیزو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته ولګیدا چې قریش روحا کې داسې خبر راغې کوي نبی علیہ السلام ته د شپې شپې خبر راغې شپاړسم تاریخو د شوال د میاشتې او د اتوار شپه وا یک شنبه وته څوک یې څوک اتوار وای چې دای دا سلا کوله نبی علیہ السلام له د اتوار په سار وختي کې خبر را ورسید چې کاپیرانو دغه شانه خبره بیگا کوله چې موږ په مسلمانانو حمله کوو نبی علیہ السلام وی ښا کاپیران لا بیا هم پړه کې صدا غلري رسول الله سلام اعلان وکړ وی اغه صحابه چې کم موږ سره په احد کې شریکو ځان تیار کې او کاپیرانو پسې زو خو بل کس بنځي د کاپیرو تخایو چې هغه تاسو وای کمزوري دي او تاسو وای چې زخمیان دي دی به تاسو پسې راځي اغه صحابه زخمی حالت کې داسې صحابه په کې زخمیانو چې په دو کسانو لاسونه چولی اتلې نشو اغیم خپل زغری بیا په غاړه کې واچولې توري او نېزي غاړه کې واچولې او روان شو رسول الله سلام ویل اغه خلق بزای چې کم په احد کې نور به ناراضي یو جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ چې دې راغی او نبی علیہ السلام ته ډیر مینت وکړي یا رسول الله زغه احد نه پاتې شو منو یو لوی مجبوری وا چې زما صرف په کور کې خويندې وي او پلار می جهاد تلاړ نو زه आवाज یو منو داغه د خدمت او حفاظت د پاره ذکر کې پاتې شوی ما نو پلار خو می احد کې شهید شو غنی هغه بتا سره تلو د الله نبی مال به اجازه راکه او زبم تاسو سره زما نبی علی سلام صرف داغه عذر قبول کو عزت رازا ځان سره جابر ابن عبد الله مرګره کو نور ټول هغه خلق چې کم په احد کې شریکان شي او دی روان شو شپاړسم تاریخ باندې د اتوار په ورځ باندې حمراء الاسد چې د نو دایو زینم دی نبی علیہ السلام او صحابال ته ورسیدل او په دې انتظار دی چې کافر راضی نو موږ ته مخ نیولی په دې کې د خزاعه قبیلی یو سردار او یو مشر معبد الخزاعی دا د نبی علیہ الصلات والسلام د تسلی او تعزیت د پار راغی چستا سو مرګرو توحد کې مرګ وا خو ته شهادت ملاو شو زخمیان شوي تکلیف ملاو شو نو غم رازی له سره راغی دا کافر معبد الخزاعی دلته چې دی دا صحابه ولیدل په حمراء الاسد کې چې جوش سره دی او خو جذبه سره دی نو چې دلته دی نبی علیہ السلام سره تسلی مسلی وکړه او روان شو نو ابو سفیان سره ملاو شو ابو سفیان ته وی چې سکه و یاره د دې مسلمانانو پس میراده کړي د چیزو ټول ختمو نو دا ما بدل خزاعی ورته وی چې زای ما غ منظر په خپل سترګو لیدل چې یو لوی جماعت ځان سره راوسته دی او تاسو ته په انتظار تاسو یې مونږ ورزو وغیر تلار کې ناستی نو زای مګینه خراب بم کی
نو کافرو پڑا کی را یر رالا چی یر رشتیا نقصان برا تورا سی بیا با شکست ملاو شی داغی زین دا مکی لار واغستا و نیخ پا مخ مکی تلارل بیای سار شوی ندی. آغا صحابا چی آغی پا داغی کمزوری حالت کے لارل آغی اللہ رب العزت دیر خوشحال را واپس کل لارا کی دیر تجارتو نو کرل سوداگانی واغست و خرس کردی مال و دولتم اللہ ورکا عویزتم اللہ ورکا. داغی پا بارا کی دا آیت راغی الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح دا کسان دی چی قبول والے کڑو دا اللہ او دا اللہ دا رسول پس دا آغین چی رسیدلیو دی تا زخمونا طول زخمی زخمی دی خوب خوب دی یوش پیم لپورا آرام نو کر او بیای دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا حکم تعمیل پا بنیاد روان شو للذین احسنو منهم واتقوا اجر عظیم دا پارا داغی کسانو چی خیستا عملی کرو دا دینا این اخلاص کرو زانی بچ کرو دا گنانانو دی دا پارا بای اجر عظیم اجر لوی دا دی پا بارا که دا زیر اللہ راولی. نو دا ام پا دریم کال دی حجرت بانی دا واقع آوشو خو کافر بیا لارل او جنگو نشو بلکل احد پس ڈاریک پا داغی کال بانی پا دریم کال دی حجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لور حضرت حبسی سر وادم کرو دا حضرت عمر لور و کنڈا شوا نبی علیہ السلام دیتا دا نکاح پیغام راولے گا شعبان پا میاش کے دے نکاح شو و بیا آپ پا دغی کال باندی پا پینزلسم تاریخ دا رمضان اما پا پینزلسم تاریخ دا شعبان حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغام پیدا شو دا نبی علیہ السلام دا لور طرف انوسی دا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ داون پا دغی کال پیدا شو او پا دغی دریم کال دا ہجرت باندی دا شراب و حرمت ہم راغلے و دا شوال پا میاش کی شراب ہم پا دے کال کی حرام شو دا دریم کال دا ہجرت واقعات و تفصیل سلورم کال دا ہجرت کله چې د هجرت سلورم کال شو نو په هغې کې یو قافله یو سریه د صحابو چې په هغې باندې مشر عبدالله ابن عبدالاسد رضی الله تعالی عنه دا نبی علیه السلام لیږلې وه دا په اول تاریخ د محرم الحرام او سلورم کال د هجرتو نبی علیہ السلام دا 150 کسانو یو ڈلا یو سریہ دا کافرو دا تعاقب دا پارا لے گلے وا داغی وجہ داوا دا اللہ نبی لا خبر راغے یو کافر دے طلیحا ابن خویلد چی طلیحا ابن خویلد گرزی او خلقو تا دا نبی علیہ السلام خلاف بیانات کی او خلقو تاوی ما سر مرگری شی او پدے پیغمبر بانے پا شریک ورزو حملہ بکو د رسول اللہ علیہ وسلم خلاف ڈل تیارا ولا نبی علیہ السلام تا خبر راغے نبی علیہ السلام دا آغی پا خلاف کی دا آغی مقابلے دا پارا ابو سلمہ ابن عبدالعصد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغی ولے گا یو نیم سل کسان آغی چی دین و سرمرگیری ولے گل سپک مہاجرینو سوان سوارو دی چی روان شو آغا کافرو تا پتا ہو لگی دا چی مسلمانان زمان پا سراغلی دی اللہ دا آغی پڑھا کی یہ روا چوالا او آغا کافر آغا منتشر شو چی آغا کمڈل جوڑا کردی و آغا ٹول یو خوابل خواب تخت دلوی تو خوزگاری من پی خرابی آغی نا دیرو خانو گڑی و بیزی دا مسلمانانو زان سر را وستی کل چی مدینی تا واپس رالل مالی غنیمتی چی تقسیمونو دا آغی پینزم ایسیا اخو للہ والرسولی کا ناغیت جدا کرا او سلور حسی چھ مجاہدینو بیا تقسیم اولے نو دیو یو کس پکی وو خان رسیدلیو دا غشانہ گڑیو بیزی رسیدلیو نو دیو نیم سل کسانیو دیو یو کس پکی وو خان رسیگی نو تان دازو لگوا دمر غنیمتو لاللہ ورکا او کافر او تخت دل او اغی سار نشو دا دین بعد پا پینزم تاریخ دا محرم الحرام اغا دا
پیر رضوا نبی علیہ السلام یو صحابی لیگلی دے عبداللہ ابن انیس یا عبداللہ ابن انیس رضوی اللہ تعالیٰ عنہ. او عجیبا خبر اداوان دیتا محدثین سریعوی او صحابی یو کس نکل اللہ دے جماعت پشانکار والی. یو کافر دے خالد بن سفیان حزلی اللحیانی دا د نبی علیہ السلام خلاف دم کوشش کو خلق به جوړول چې د مسلمانانو باندې بملک او ماسر نمونه ولي کوي او ځان تیار کوي چې نبی علیہ السلام ته پته ولګیدا. نبی علیہ السلام اور پس عبد الله ابن انیس الانصاری رضی الله تعالی عنہ ولګی یو ځل دې چلال دا مواهب اللدنیا کی امام زرقانی دغه حالت بیان ای علامه ابن حجر په مواهب کې لیکلی دی او زرقانی په شرحه کې مسلی کلی دې چلال انو دغه کافر ته وی چې زه خبر شوم ما چې ته د رسول الله سلام خلاف کسان تیارې ویاو تاسې کوم اراده ده وی زم ستا سره مرګره مدل راغلې ما چې زستا سره شمه زما هم دې ډېر بدی شي او د خلاف زم تا سره مرګره کېګم. هغه وته وی راځه ځان سره مرګره کړ په اعتبار کې واغس او چې لږ وخت تیر شونو دې ځان سره ځان لبوته یو زیلا وس د باندې وس نه رسی یوازې دې کشور جوړ کې خلق را غونډيږي اخر دار چې یو ځان لزیل چې بوتنو الته په گزارو کو سری پی کټ کړ دا غی کافر نه سر جدا کړ چې جدای کا خلق پاغی کافر پس ګرځیدل چې هغه نشته وای دا باغه ملما چې راغله هغه به وجلې نو د پس بیا تعالی شي کو د دا غی کافر سر پلاس کې واغس او منډه کړه یو غار او هغه غار ته نه نوت د الله کارو د الله د نبی باندې غیرت کړه والله ډیر غیرتی دی الله رب العزت چې دینو یو جولاګه پیدا کا وغه زر زر داغی غار په خلک جال جوړ کا کافرانو منډه را منډي واله خلک دی و نلیدا دی غار کې پټو چې وای نلیدا کافران واپس شو د شپې را روان شو هغه سر د کافر ځان سره روان کړو دا بدر رسول الله مخې ته رسومه سر و سره لاس کې دی او را روان دی چراغ د ورځې به ټول راڅدنه یو ځکه ځان غلې کې پټ بشو چې څوک مویني ني او چې شپې به خلک خاموش شو نو بیا به د شپې را روان شو په پنځم محرم دی تلو او په 23 محرم باندې دی واپس راغلو اتل شپې صرف د شپې مزالې کړې وي او یوازې به را روانو او چې کله مدینه منوره ته راورسید نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې لراغې د کافر سر او سره پلاس کړي د نبی علیه السلام مخې ته د کافر سر کې خوده وی داغه کافر چې ستا خلاف به خلق غونډول او ستا خلاف به جمع کول سر می ولدا دې راوړه نبی علیہ السلام ډیر زیات خوشاله شو. نبی علیہ الصلات والسلام سره امسا په لاس کې و رسول الله خپل امسا را واغستا او ته وی دا تعالی در کومه وی په جنت کې بده ډیر کم خلکو سره امسا غانی نو دا واخلا او زبتا په دی باندې پیژنه ما چې دا زماغه صحابیو چې د مال د کافر سر راوړو امسا ولا ورکړه او دا بدتا بتا سره جنت کې می دی هغه امسا ځان سره واغسته او وصیت ټول عمر په خپل ژوند کې هغه ځان سره سنبال کړی و او کله چې مړ کېدن وصیت یې وکړ وای چې کله ما دفن کوي نو زما په کفن کې به ما سره د امسا هم دی دا به مانه نه یې ساره وای دا امسا به ما سره وړی او دا به ما سره قبر کې کفن کې دفنوي داغه وارثانو داغه د مرګ نه بعد همدغه شان وکړه داغه غمسای داغه سره داغه په کپن کې کی خدا او په یو روایت کې داسې راځي چې نبی علیہ الصلات والسلام هغه ورته ویل چې په دې امسا باندې بزرتا په قیامت کې چې دینو معلومو ما زکډیر مقتدیان د امتیان به زما زب تا معلوموم چې داغه کس دې چې دل امام سا ور کړی و دا بزان سر راوړي وای نبی د وصیتو کې چې دا ما سره تاسو دی دا امسا د بیا ځان سره کپن کې بند کړی و او په دې حالت کې بیا دې د دنیا نه لاړ. دا په دې سلورم کال له هجرت دا واقعي وشوي. پا
په دې کال باندې یو بل لوی واقعات را شوی و. هغه دا و چې د سفر میاش و، د عزل او د قاری علاقې څخه خلق رالل. یو روایت کې دا راځي، نبی علیہ السلام سره دوکه کوله. الله نبی ګور عالم الغیب نو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وای چې زمنګ د علاقې خلکو اسلام راوړې دی او موږ له سرازی نه چې موږ یې پوی کو، نو موږ سره علما سقاریان ولېګا، موږ سره بلاړ شي نو هغه ته به د اسلام دعوت ورکی. د الله نبی ورته وی خا لس کسان مقرر کړل، هغه قاریان او د قران وی لاړ بشي او تاسو بچ دینو دغه خلکو د اسلام دعوت ورکوي، اسلام احکامات به ته بیانوي، دین باندې به پویا کوي. یو روایت کې داسې راځي، او دا یو روایت کې دی د بخاری چې دا لس کسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیل علی گلیو چې د مکی د کافرانو حال معلوم کی، جاسوسی د پاره نبی علیہ السلام لیگلیو. خو محدثین تطبیق کوي چې دا څه بعیده نه ده، دا مو سره و چې تاسو به د کافرو حالم معلومه وای او دین به خلکو ته وخای، دواړه خبرې کې دی شي. دی چې کله روان شو دا لس صحابه د بعض نمونه پکې دادی، یو پکې و عاصم ابن ثابت رضی الله عنه، دویم مرصد ابن ابي مرصد رضی الله عنه، دریم عبدالله ابن طارق رضی الله عنه، سلورم خبیب ابن عدی رضی الله عنه، پنځم زید ابن دسنه رضی الله عنه، شپږم خالد ابن ابي بکير رضی الله عنه، اوم متعب ابن عبید رضی الله عنه. و پکې دادی او درې نورو. دی چې روان شو دغه خلکو دی سره دوکا وکړه. لاره کې یو قبیله راتللا، الله الله، بنو لحیان ورتوی، دی دوکا وکړه، واغې ته اشاره وکړه چې موږ سره خو اصلي مسلې نشته، موږ لګي او دا ډیر دی، نو راشه یو دی باندې حمله وکړي او دا ویای ونی سه یا به شي اوج نه. هغه مشوره وکړه، 200 کسان د کاپیرانو تیار شو او په دې صحابو پسې هغه راووتل. هغه سره دا اصل کسان خو هغه چې هغه د غشو کې ډیر ماهرینو مسلح کسان رالل، د غریبانو سره سره خپل لیندې و نور سو غشي و سره اوسو. نو چې دوی ته پته ولګېده چې دا بنو لحیان موږ پسې رالل، نو دوی یو غرو یو ډیرکۍ و هغې ته وختل او په هغې ډیرکۍ باندې ویل ځکه راځي موږ به پرې د بره نه گزار کوو. کاپیران د هغې نه ګیر چاپیر تاو شو او دوی یې محاصره کړل. دوی ته وایي چې راکوشئ، تاسو سره موږ وعده کوو چې تاسو ته به موږ څه نه وایو. د دې امیر چې و نو آغا حضرت عاصم رضی الله تعالی عنہ، حضرت عاصم آغا د مرګرو ته کوزی ګنا، ځکه دا کافران دي د دې په خلې باندې اعتبار نه لري پکار. دوی بم په دې باندې را کوز کی او بیا بم وجنی یا بم کافرانو لو بوزی، نو کوزی ګنا. حضرت عاصم ورته ویل چې زه د کافر په امان زما اعتبار نشته، زه نه کوزیګم. او دغه وخت یو دو دعاګانې حضرت عاصم کړې وي. یو دعا یو کړل، اللهم اخبر عنا رسولک، یا الله په داسې ځای کې راګیر شو چې رسول الله به وای چې زما مرګری به اوس راشي او اوس براشي، او دا شاړ به یابان دی چا ته پته نشته، الله زمن خبر ستا پیغمبر ته ورسوا. او دوی می داوی چې الله کېدی شي دا کافران موږ ووجنې، موږ شهیدان کی، خویا الله پاکا زستا د دین په حفاظت کې راوتلې ما، الله زما د غوخ حفاظت ته وکا چې زما کا پیدا کا پھر زما پمړنی بی عزتی ونه کی، الله د دې غوخ حفاظت به میتکه. دو دعاګانې وکړې، هغه خبروم رسول الله ته ډایرکو رسید. الله او ته وی چې صحابو سره د کاپیرانو دغه شان غدر وک، او داغه داغه غوخ حفاظت هم الله کړې. رستو زداغه واقعا وې ما، دا صحابو کاپیرانو پی شروع کړل چې دینو کو زیدل، جنگ شروع شو. حضرت عاصم هم شهید کا، او و مسلمانان نورم د دسره شهیدان شو، دری مرګری صرف پاتې شو. یو حضرت عبدالله ابن طارق، بل زید ابن دسنا، او بل خبیب ابن عدی رضی الله تعالی عنهم. دای چی پوه شو چې یره د 200 د دریو چرته کیږي، ستړیم شو نور به سره کې دیشی غشی مشم خلاص شو.
کافرانو ورته را کوشي او تاسو درې واړو تمنګ سنوا یو تاسو لبا مانی دې را کوشو چې را کوشو نو کافرانو د دې غلندې د دینه واغسته او داغه غتارونه کلاو کړل او دې له پلاسونه شاته تړل نو هغه دې درې مرګری نو هغه درې مرګره عبد الله ابن طارق رضی الله عنه هغه وته وی چې دا خستاسو اول غدر دی اوله دوکا ده چې تاسو وای تاسو لبا مانی او منګه در دارک لا سونه تړای نو چې زمنګ لا مند نه تړای بیا سلا نو زه خود د خپل شهداونه نه جدا کیږم دلته د شهید شما خود سر اعظم نه د ډیر ټیلې ملي ورک لريخ که خوراخ کله کله شو نو هغه ملته شهید ک دا دو مرګری پاتې شو یو حضرت خبیب رضی الله تعالی عنہ او بل حضرت زید رضی الله تعالی عنہ د دارا واستل چون کې دینه مخکې خود بدر جهاد شو په بدر کې کافران مردار شو نو حضرت زید رضی الله تعالی عنہ چې د په بدر کې صفوان دا امیه ابن خلف مردار کړو وجلې وو نو د زوی د صفوان ابن امیه اگر هغه د کافرو ته ویل چې هر څومره پیسې اخلي زید له در کومه او دا حضرت زید په ماخر سوی د خپل پلار هغه بدل بزره د نالم او حضرت خبیب رضی الله عنه چې وو نو د په بدر کې حارس ابن عامر هغه وجلو دام یو کافرو نو داغه خاندان بچی ورونه رالل او هغه د کافرو ته ویل چې هر څومره پیسې غواړي درکوي د خدای منګ باندې خرڅ کړي منګ به تل د خپل مړی بدل والو نو دې ظالمانو په پیسو خرڅ کړل یا وته وی امن دی او یې پاغي باندې په پیسو خرڅ کړل نو حضرت زید رضی الله عنه هغه ته خوړو صبر ونه ک صفوان یو غلام ډیر مضبوط هو هغه له ورکوې د خدای د حرم نه بار کا بیت الله د حدود نه د زمین حرم نه بهر کا د زمین حرم دا تنعیم چې وته وی دا اوس خلک زیو عمره ته کې مسجد عائشه ملته ده کنه تنعیم دا د حرم نه بهر دی وای هغه زله بوت تنعیم لا او اعلان یو ک چنن با زید ابن دسنا هغه وجنو کسو کې تماشې ل راځي نو راشي د دنیا کا پیران تماشې ل راغونډي او زید رضی الله تعالی عنہ را روان کړو چې کله راوس ابو سفیان هم په دغه ځای کې ولاړ دی ابو سفیان د خلکو مخ کې وای چې ورګه چې دې سکی نو کا د ته وای چې زیدا ستا دا خوخه ده چې مونږه تا ژوندې پریدو ستا په زبانې هغه محمد راول صلی الله علیه وسلم چې د تاسو بی دینه کړی او هغه نه سر کټ کو هغه مړ کو حضرت زید رضی الله عنه ورته وای وی تاسو خدا وای چې ما پرې دا وای او زما په زیر رسول الله وجنې قسم دې ک تاسو ما ژوندې پرې دا وای ز په کور کې ما او د الله د نبی په خپه کې صرف ازغې ماتيږي نو زما خپل مرګ خوخ دې خود رسول الله په خپه کې ازغې ماتې دل مینې خوخ ټول کاپران حیران شو چې دا سمره مئین دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وی از غیم هم داغه پخپا که ما تیدل دانشم برداشت کوله ابو سفیان وی زمان خدای بانی قسمی چې ما ډیر محبین او دوستان لی دلی دی دیر مینی می لی دلی دی خدا سی مینا ما په دنیا که چر تم ندلی دلی سمر مینا چه در رسول الله سره داغه دا صحابه دا داغه دا مرگر دا بیا نستواس نمی واغه غلام آغه چه دینو حضرت زید رضی الله تعالی عنہ آغه شهید که زید چې دینو هغه وجه شهید کا او ګور هغه چې چا وجلو نستواس هغه بیا رستم مسلمان شو ډیر خلک دسی چې ډیر مسلمانان دا غي د لاسه شهیدان شو او بیا الله پاک غي تم ایمان نصیب کړي هغه بیا مسلمان شو او حضرت خبیب رضی الله عنه چې دی دې کا پیرانو په کور کې سار کړو دغه حارس ابن عامر داغی بچو وی دا اشهر الحرم دی عزتمن دی میاشتی دی پا دی که سوک وجل گناه دی چه دا میاشتی ختمی شی نو بیا بی وجنو نو دل پا وسپنو بانی زنجیرونو بانی لاسونه تڑلی و پا کور که بدن نیساتا جیل که لکه بند کرو دا اغی کور یو زنانه دا حارس لور دا زینب نمی دی دام بیا رستو مسلمان شوی دا چه کل مسلمان شو نو بیا کی سکه ولا و یو ځلی د چې پوه شو چې اوس اشهر الحرم ختمیږي او ما به دی شهید کوي وجنی به مې نو ما ته ویله چې مال لغونه چاړه راوړه چې زه د خپل بدن صفایي په هغې باندې وکم
نو ما ولا چاړه ورکړه پدې کې زمنګ د کور یو ماشوم هغه سره هغه چاړه لالاس کې و هغه ماشوم خړپوسی کولی او هغه لاړ د حضرت خبیب خواله حضرت خبیب هغه ماشوم راواغست او خپل پتون باندې کېنو وای چې زمنګ په نظر پرې وته نو زمنګ د بدن نسا او تخته ده چې ګوره د خباسه منګه وجنو نو کنور وسینې کېږي نو د ماشوم را لال نکی او چاړه سره لاس کېم ده وې مونږ چې جوړ کړل او منډې مکړې حضرت خبیب چې وکتل چې دی وېریدل خبیب ورته وینا مونږ د داسې پیغمبر امتیان یو چې مونږ کلم ظلم او زیاتې نه کو زمونږ په دین کې د زنانا د ماشوم د بوډا مرګ نشتا مونږ ماشومان نه وژنو هغه ماشوم مونږ لرا کو او هغه زنانه وې زماده په الله قسم چې مارا ایتو اسیرن قطو خیر من خبیبن زماره په الله قسم چې ما د خبیب نه چرته بهترین قیدی او جیلی نه ولیدلې وای موږ سره خو په کور کې وخت تیر شو ولی لقد رایته یاکل من قطعت عنب وما بمکه ثمرت یوم اذن ثمره وای ما په خپل سترګو حضرت خبیب لیده چې داغه په لاس کې به د انګورو غنچکو او داغې نه به انګور خوړل او قسم دې که دغه وخت کې په مکه کې چې تانګورو دا ولا الله غریزه پرکه وانه لموسق فی الحديد حضرت خبیب په زنجیرونو کې تړلو وما کان الا رزق رزقه الله دا نور سنو دا الله حضرت خبیب لا غریزه پرکه غیبی رزق چې الله ورکه یغه داس چې نه به ولا چار اوړو نه پکې ملاوي د په مکه کې او د خبیب په لاس کې به د غنچک د انګورو او دا غینه به غنچک انګور خوړل الله حضرت خبیب رضی اللہ عنہ چې کلا شر الحرم ختم شو او دې روان کنو د زمینی حرم نه تنعیم ته دیم بوته د دنیا خلک تماشې لرا غوندو حضرت خبیب رضی اللہ عنہ ته وای چې خبیب ستا پړه سارمان دی حضرت خبیب ورته وای چې ارمان مې نور سم نشته خو یو ارمان مې دې ک پورا کوي یا لاله وایو آیا حضرت خبیب ورته وای مالک پرې دی د لاسونو رانه کولاو کوي چې زه یو دوه رکاته مونځ الله لپاره وکم چې په دې حالت کې زه الله له یو دوه رکاته وکم نو هغې ورته وی زهیره دا خو وړه خبره ده وای لکه دا حاجت او دا ارمان یې پوره کوي لاسونه یې ورله کولاو کړل حضرت خبیب رضی الله عنه مونځ وکه او چې مونځ یې کله کو نو ډېر زر یې وکه چې کله یې مونځ خلاص کړ نو راغې دې کافرو ته وایي وای زما عادت دا نه دی چې زه دومره زر مونځ وکم خو نن مې دا مونځ ځکه زر وکه چې بیا به تاسو وایئ چې خبیب د مرګ نه یریده او د موز په بانه باندې سې وخت تیرو نو د دې وجې نه مې دا مونځ زر زر وکړه ګنې ما له په دې مونځ کې دومره یو سرور او لذت او یو خوند دی چې ما له زر خوند نه راکوي خو نن مې د دې وجې نه زر وکړه چې تاسو به بیا وایئ دی د مرګ نه یریږي حضرت خبیب چې کله شهید کو نو یو خیری کړی وه او یو دوه شعرونه یې ویلي وو خیری دا وکړه اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبقي منهم احدا الله من خدای سره د پولی او د پټی جنگ نو الله ستاده دین په خاطرو الله دا کافر چې دینو یو یو شمیره او الله د سیل می هلاک کا یو تنم ته مفردا د خیره وکړي او بیا اشعار وی دا خلکو په مخ کې چې د خلکو ته یو سبق شي وَمَا أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَى أَيِّ شِقٍّ كَانَ لِلَّهِ مَصْرَعِي وَذَاكَ فِي ذَاتِ الْإِلَٰهِ وَإِنْ يَشَأْ يُبَارِكَ عَلَى أَوْصَالِ شِلْوٍ مُمَزَّعِي وَإِذْ فَرْوَانَ لَرَم کله چې زه د اسلام په حالت کې شهید کېږم مرګي کې خور سړې خو شکر دې چې زه مسلمانې ما او په کار طرف باندې غرزېږم نو دا د الله د رضا د پاره دی او دا که الله پاکو غواړي نو مال به زما په دې ټوټو ټوټو اندامونو د بدن کې خیر او برکت واچي مال به الله په دې کې مال خیر او برکت واچي الله الله حضرت خبیب رضی الله تعالی عنہ دې چې دینو چې شهید کانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته خبر راغی او د دې شهید نه کا دې چې د نور ازولن کا او تقریبا غیر چا پیر بو ته پراتو پیر به کول چې سو کې رانه لری نه کی مړې کو پمړنی باندې ازولن دوا ویزان دو 40 رزه حضرت خبیب ویزان دو
او دی تیگیر چا پیر پراتو چوکی داری بی ورطا کولا چی سو کلری نکی داول بیزتی و دا مرگ نباد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ و لگل چی تاسو لار شای او حضرت خبیب دا دالاش برا کو زوائی نو دے چی لار صحابہ کرام چی لار یو حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ ہو او بل حضرت مقداد دا دو صحابہ و لگل دی لاړه لولته چې ور رسیدل نسل تقریبا غیر چاپیر د اغې نه کاپیران پراتری دیر سولیخ کسان نو دی ویل چې دی نه بوس مونږ د څنګه را کوزو نو بس هلته ځان غلې ک چې شپه شو دون شپې څوک خوبونه کوي دا څوکیداریانې کوي چې دی غافله شو داغه نه نو دی غلی ورل او حضرت خبیب را کولاو او چې کله حضرت خبیب را کولاو ک سورلی و سره و پاغې ځان سره واغست او هغې قسم خوري چې سلوې خورځې خبیب زوړندو قسم په خدای دی چې تا به وی چې لکه تازه انسان شي بالکل لاس خپا هغه لکه د ژوندو انسانانو تازه یعنی مړې دونه وخت چې نه خو بدن لرګې شي که نه بدن داسې نه و چې دوی به څنګه راغونډو نو هغه شان به راغونډېده حضرت خبیب رضی الله عنه ځان سره په سورلۍ سور که کافر چې وکتل راویښ شو چې هغه خو نشته ګیر چاپیر یې منډې شروع کړې چې سړی چا وتښتو انو هغې ورپسې راولګېدل اوس هغه خو مکه ده او کاپیران دي او دا دوه کسان دي چې دوی پوه شو چې اوس دی موږ پسې را رسیږي نو هغې ویل چې موږ هم نیسي او موږ هم بیا وژني نو را کوش او حضرت خبیب یې په ځمکه کېښوده او چې کله یې په ځمکه کېښوده دوی واپس سورلۍ ته وختل او کافر چې رالل الله رب العزت د حضرت خبیب د بدن حفاظت داسې وکړه چې ځمکه ورته الله وچول او په ځمکه کې ښکته لاړ حضرت خبیب ته بلیغ الارض وی آغا صحابی چې د ځمکې خطا تیر کړی دی کاپیرانو زړه شین شو خو خبیب ونه مونتا حضرت خبیب حفاظت الله په دې طریقه وکړه حضرت عاصم چې تاسو ته ما واقعا ویلې وا هغه ویلو چې الله خپل پیغمبر زمنګ نه خبر کې او الله ما ستاد دین حفاظت کو الله ته زما د بدن حفاظت کې د مکی کاپیران چې خبر شو نو هغه ویل چې یاره دا عاصم رضی الله عنه چې دی دا سر دا چې چا موږ لرا وړ کنه انو یو کس دی سلافه ابن سعد هغه اعلان وکړ چې سل اوخان بولې نام کې ورکوم د مړی نه بعد یې که چا دا سر موږ لرا وړ نو هلته څه خلکو هیته پته ولګېدا چې سل اوخان پې میلاویږي د حزیل علاقې څه خلکو نو هغې وی زو او د حضرت عاصم دا سر برا کټ کو دے کاپیران لبی او سو دای نام بو گٹو پڑی رو پیسو بے ورگو دای لالل اللہ دا حضرت عاصم دا بدن حفاظت پا دے طریقہ ہوکا چی مچی راغلی وی دا گبین حضرت عاصم دا سر نو اوالی ترخپو پوری ټول بدن پٹو پی دای لاس نشو نج دے کولے او دے وی که گوتی اڑو نو ٹولی را بانی را پندی گی نو مشورے اکڑا چی منگ بدا سی اوکو چې خیر دی نا وخت تر شپې به ورپسې راشو نو د شپې به تې دا مچۍ تلي نو موږ به تې سر کټ کړو او چې کله ماښام شو نو باران شروع شو او سیلاب الله پاک راویسته دومره سیلاب راووته چې د حضرت عاصم هغه لاش هغه سیلاب یوړه او هیڅ پته ونه لګېده چې کم خوا لاړه او کم خوا لاړه د هغې کافرو نه الله د حضرت عاصم رضی الله تعالی عنه هغه لاش هغه هم چې دی نو بچ کړ دا د الله رب العزت چې دی اغا تعاون و اغا امدادو دا واقعا هم پا دغی سلورم کال لی هجرت بانده دیتا واقعا دا رجیع وی واقعا چه کم دینا وطا دا عزل او دا قاری وی دا هم پا دی سلورم کال لی هجرت بانده شیو باقی تفصیل با انشاءاللہ نور و جمعه که رازی و آخر و دعوانا الحمدللہ رب العالمین.